د بابړې مولا صاحب د پښتونودا زديد ډالاري لوی غازي او ديني عالم چې اصلي نوم یې سيد امیر خان او د بابړې مولا صاحب په نامه یې شهرت ترلود په کومه سال અરزای او په 1352 زیږديس کال د سالارزو په لټې نومې کړي کې زیږیدل یو د لسو کلونو په عمر د تعلیم لپاره سواد تولاړ او آلته پیکا حدیث اصول تفسیر سر په نحوه او نور متعادله علوم ولوسطل او بیا عام حالته په تدریس بوخت شو باجاوړ تل راته ګروس ته د حاډي د مولا نجم الدین صاحب لاس نیوي وکړ او په باجاوړ او چمرکند کی د حاډي مولا صاحب سرايو زایوسه ده سوچ د حاډي مولا صاحب له خوا موضوع شو بیانو د چارمن په بابړی کلی کې میرشو او ورسته د چرمان گلابات تولاړ تبا بړې مولا صاحب پونن سوه دوازدیس کال کې د هادي د مولا نجم الدین اخون زاده صاحب تروافات کې دوه ورسته ته انګريزان په وړاندې خپلو وسلوالو مبارزت دوام ورکړ او د باجول د سیمې د خپلواکۍ غشتونکو کوواو مشرې ورپغاړه شو اغه د چکنورو د مولا صاحب او ترنګزود اجي صاحب پبرسته د لکړو اکربډاگ او شبکادر په بیلابېلو جبوکی د انګريزانو سره جنگ یې دلېدی په دې ترس کې د مؤمنو ترخاڼیو او عثمانزو د قومونو په ګډون د شبکادر په سیمه کې په 1957 کال د انګريزانو سره د مشهور غذا د خاطر او کیسو انګېزي لا تر اوس هم د آزاد سرحد په مختلفو سیمو کې کی اورېدل کیږي د بابړې مولا صاحب تديار لسو سلور هجری شمسي کال د روژه پمیاشکي تا تاکلني په عمر وفات او د چارمنګ د ګلابات تقلی کې خورو ته وسپارل شو د بابړې مولا صاحب تر وفات وروسته د هغمه مشرزوي په ګل صاحب مشهور محمد يوسف ازادي غشتون کو مبارزاته دوام ورکړ او د ګلابات په کلی کې د اتفاق پنامې یو جريده هم خبر اوله